پرهرونه مې هر وخت خندا وکړي پرهرونه مې هر وخت خندا وکړي وخت ظلمونه څومره په ما وکړي او چې غمونه یې د زړه کور کې دیره وي ډېره ګرانه ده چې څوک به خندا وکړي سوار صاحب چې غمونه یې د زړه کور کې دیره وي ډېره ګرانه ده چې څوک به خندا وکړي څنګه وایه ریبار جانه څنګه بې وفا به وفا وکړي او غم د بیا په کلار شوي زړه رابار کړه غم د بیا په کلار شوي زړه رابار کړه ویني به شي بیا به ښکلا وکړي ستا د حسن د ستم دوران به تیر شي شپه به لاړه شي سحر به ځلا وکړي د مینو زړونه هره لحظه غم وي په لمحه لحظه کې درزا وکړي ځان کې ځای د دوا جوړ کړه چې قابل شي بې وینا به علمونه دوا وکړي ځان کې ځای د دوا جوړ کړه چې قابل شي بې وینا به علمونه دوا وکړي ناراضي صاحبه بیا هم خوشحالي ده د راتلو واده سبا بیا سبا وکړي ښه ده او که بده مطمئن یم ورځ مې ښه ده او که بده مطمئن یم اوس له ژونده تر څه ښه ده مطمئن یم او د مزل د مصایبو پروا نه کړم له منزله له مقصده مطمئن یم د مزل د مصایبو پروا نه کړم له منزله له مقصده مطمئن یم او اختلاف سره مې قد نور هم سیوا شو اختلاف سره مې قد نور هم سیوا شو زما فکر کوي وده مطمئن یم او چا ویل چې زه له تا مطمئن نه یم چا ویل چې زه له تا مطمئن نه یم نه صیبه داسې نه ده مطمئن یم او ګوره نن سبا نه غم لرم نه فکر ګوره نن سبا نه غم لرم نه فکر هسې نن سبا بې حده مطمئن یم او ستا واده د اطمینان قابله نه ده خو چې تا کړې ده ښه ده مطمئن یم د سحر په راختلو مې باور شته که هر څومره توره شپه ده مطمئن یم او زه خادم د خپل ولس یم که خدای کاندي زه خادم د خپل ولس یم که خدای کاندي په خپل کار به خرابه ده مطمئن یم او ته چې بې له ما تنها د ژوند قایل یې نو بیا زه هم ستا د زه ده مطمئن یم ډېره د جانان چم ته په راتلو خفه شو د زړه فرهر ته په کتو خفه شو دغه مالت کې د جفا نه بغیر د سپکو سپورو په لمحو خفه شو او ما په کچکول کې سوال د مینې کو سید صاحب ما په کچکول کې سوال د مینې کوو د بېوسۍ په مسخرو خفه شوم او جانان आवाज بکړه مجنون د خلکا جانان आवाज بکړه مجنون د خلکا د ماشومانو په وشتو خفه شوم او دغه لحظه مخلصه تیره شوله دغه لحظو ته پکاتو خفه ژوند که په دار کومه ښه کومه ژوند که په دار کومه ښه کومه مینه په جار کومه ښه کومه او انور صاحب د ګوتو شمار کومه ښه کومه د ګوتو شمار کومه ښه کومه ذکر د یار کومه ښه کومه او ستا پې اعتبار نشته نو زه څه وکړم ستا پې اعتبار نشته نو زه څه وکړم زه پې اعتبار کومه ښه کومه او ستا پې اعتبار نشته نو زه څه وکړم زه پې اعتبار کومه ښه کومه او صاحبه تاله مې لاس چرته درځي صاحبه تاله مې لاس چرته درځي په ځان ګزار کومه ښه کومه او منم چې نه راځي خو بیا هم ورته منم چې نه راځي خو بیا هم ورته زه انتظار کومه ښه کومه او شعر دی جاوید صاحب چې د امن غږ د بنجاري غونټه کې د امن غږ د بنجاري غونټه کې په هره لار کومه ښه کومه او ورځه وایزه ته د خپل کار کوه ورځه وایزه ته د خپل کار کوه زه به خپل کار کومه ښه کومه او اخرنی شعر چې د غزل ناویله د زړه په وینو د غزل ناویله د زړه په وینو تنها سنگار کومه ښه کومه مودو خواري زمانه پاتې د مودو خواري زمانه پاتې ستا د دوه ورځو یاري زمانه پاتې
اے ګلاب یو پتا مې زړه راټول دی اے ګلاب یو پتا مې زړه راټول دی د دنیا خلک باقی زمانه پاتې او بس رقیب یار د تا ته مبارک شي بس رقیب یار د تا ته مبارک شي بې وفا ستا دلداري زمانه پاتې او مړه مینه خو د زړه او مال تاوان دی مړه مینه خو د زړه او مال تاوان دی مړه مینه جواری زمانه پاتې او اے پر هره د زړګي زور مې نور ختم اے پر هره د زړګي زور مې نور ختم ستا شعرونه شاعري زمانه نور اوس د روزګار نه دی کم ګورې د مار نه دی دا پسنګ د یار نه دی او ټول عمر دروغ وایي ټول عمر دروغ وایي مړه د اعتبار نه دی څنګه به پښتانه یو شي څنګه به پښتانه یو شي سوچ په لږ پکار نه دی څنګه به پښتانه یو شي سوچ په لږ پکار نه دی ساز درله څوک راویلم دی چې ګناهګار نه دی او خلک بنیرواله اوس مینې ته اوسګار نه دی ای غریبه زه خو دې په ژوند باندې ستومانه کړم زه خو دې په ژوند باندې ستومانه کړم دا به مې قسمت کې وګیله به زه د چا نه کړم کم ځای ته ودې رسول خلک خدایه زه قدرت ته دې حیرانه کړم وایم پخوا مړ وې چې پیدا نه وې دا سوچونه ځان سره پخوا نه کړم او دا شعرونه تا خفه کوي به خو دې شعرونه زه سرور تنها نه کړم او د هغه کس انتظار بیهیږه بس انتظار د هغه کس انتظار بیهیږه بس انتظار د محبت سپرلی ته د ټولو لس انتظار او ختمیږي نور لالیه زما د وس انتظار او زندگی نور څه ده یو په لس انتظار او سمو د مینه کوم سمو د پس انتظار او همدرد مینه سوا انتظار بس انتظار